बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी उम्मीद कोम چې ټول بخیر نن در سره یو ناشنا شان ټریک شیر کوم اکثر به تاسو د خلکو نه اورېدلی وي پلانکي کس یوټیوب چینل دو چلیږي او دونه روپۍ دی ګټي یعنی د خو ایکچولی دغه چینل نه چې چلای خو مطلب د ته پته لګي چې د 100 روپۍ وګټل یا پلانکي کس د فیسبوک نه 100 روپۍ ګټي یا دغه سونه سبسکرایبر دی یا دغه فیوچر کې سونه سبسکرایبر راځي یا مزید دغه چینل کله جوړ شوی دی هغه څه ټایپ ویډیوګانې ورکوي نو دا قسم ډیټا چې ده که نه دا په انټرنیټ باندې په یو ویب سایټ باندې پرته ده نو دا خلک یې په هغې چیک کوي ډېرو خلکو ته د هغې پته نشته نو ما چې نن زه تاسو سره هغه ټریک شیر کړم چې تاسو پته ولګي چې مطلب د پلانکي کس د یوټیوب نه 100 روپۍ ګټي او د څه مطلب نور څه اکټیویټیز دي نو دا د ټول ناول به تاسو کوي راځي پریکټیکلی شروع کوي تاسو خپل براوزر کولاو کوي ټیک ده چې براوزر مو کولاو کو زه به خپل د یوټیوب چینل چیک کوم نو په یوټیوب به کلیک کوئ یا youtube.com به وای یوټیوب اوپن شو ګورئ چې اوپن شو د دې هر یو چینل تاسو چیک کولی شئ دا رجت بنسال له سره دم چیک کولی شئ سوپیا کیپ هم چیک کولی شئ سوپیا کیپ 100 روپۍ ګټي تاسو به چلو کوي ګورئ زه خپل یوټیوب چینل چیک کوم دا ګوره ما کلیک کو یور چینل ما په یور چینل باندې کلیک کو ګوره زما چینل راغی ها نیټ بلک سلوی نو دا ډېر زیات انټرسټینګ مطلب سافټویر دی په دې کې ټوټل ډیټا پرته ده او مطلب لکه تاسو چې سم غواړئ دا زما چینل راغی ها دا زه لږ فاست کړم دا ویډیو تاسو به یې چل وکړئ ټول نو د دې چینل دا بره ټاپ لینک نه دی د ما چینل دا لینک یا چې دا چینل تاسو چې کوی دا به کافي کوي کنټرول پلس سی مو اوس بل د نیو ټیب کولاو کوي چې نیو ټیب مو کولاو کو نه دلته کې سرچ کوي ګورئ دلته به سرچ کوي SOCIAL سوشل BLADE بلیډ صحیح شو سوشل بلیډ دا به سرچ کوي دا ویب سایټ دی چې دا سرچ کو په ټاپ باندې دا راغلی دې باندې به کلیک کوئ ټیک ده ښه اوس دې باندې ما کلیک کو ګورئ دا یو وینډو به تاسو کولاو شي دا ویب سایټ دی ټیک ده هغه لینک مالته کاپي کړی او تاسو بس کوئ دلته دا زیرې دلته کې به زه پیسټ کړم صحیح شو چې پیسټ مې کو سرچ مې کو ګوره اوس زما د یوټیوب چینل ټوټل ډیټا دی روالي یعنی چې زه څه کوم هغه ټول ګوره یوټیوب چینل ډیټا راوغسته وایي واجد هاشمي نوم یې دی 29 ویډیوګانې د تر اوسه پورې ورکړل دي 379 سبسکرایبر دي او ویډیو ویوز یعنی 1645 کسان ویډیوګانې د کتلې پاکستان نه دی ایجوکیشن ټایپ ویډیوز وی ورکوي او دا چینل چې ما ډېر مخکې جوړ کړی خو ویډیوګانې به زه اوس اپلوډ کوم نو مې 1 مې 2018 کې دا جوړ شوی دی ټیک ده دغه انفارمیشن ورکړی اوس لاندې دیو د سوشل گریډ چې کم دی کنه ټوټل د دې کم سوشل بلیډ والا گریډ چې کم دی ګوره زه پای کې ما په 8,83,000 نمبر باندې ها نو پر رینک کې ما په 5,08,311 باندې په ویډیو رینک کې بیا په دغه باندې ما ګورو پاکستان کې زما چینل ما جون کې وس ما ویډیو شروع کړل خو بیا الحمدلله سز رکتو پوجا باندې دا په 6,730 نمبر باندې پر رینک کې دی ها په ایجوکیشن کې زه پر رینک باندې ماشاءالله 10,493 رینک کې ما یعنی نږدې یم اوس ګوره ایکچوال مزه تاسو دا شیخ یم دا سبسکرایبر دی او دا نه استیمیټډ منثلی ارنینګ یعنی زه خو زه دین خپل نه لا نه ګټم د مونټایزیشن نه دی ان خو دی وای چې د میاشتې تقریبا د $2 پورې ګټلی شي د 0.11 نه والا $2 پورې ګټلی شي دستا بیز ان یور ویورز دیتا ته خی صحیح ده اوس ګورئ استیمیټډ ایرلی دی ماته چې د $21 پورې استیمیټډ ایرلی دی $21 پورې ګټلی شي یعنی زما چینل خو لا مونټایز نه دی خو دیو دا خی ګوره په دې کې نور انټرسټینګ فیکټس ډیر شي دا موږ یوزر سمري وکړه اوس ګوره فیوچر پروجیکشن یعنی دی اوس فیوچر زموږ پرډکټ کوي دا چې دوی بسونه سبسکرایبر دي د زموږ پریویس سبسکرایبر په ترو باندې په دوه میاشتو کې ودی 441 تر رسیدلی خا په د سلور کې 592 تر رسیدلی دا ډیروم کې دی صحیح ده اوس 15 کالو پورې دی ورکوي 15 کالو کې دی چې دی به 28,230 تر رسیدلی د دې ډیروم رسیدلی شي کموم کېدی شي نو مطلب دیو دا پرډکټ کوي مایلسټون دی سبسکرایبر مایلسټون دا هم تاسو کته شي ها دغه وشو په دې په وکړای اوس ګورئ ډیټیل سټیټسټیک دغه هم صحیح دی ها سیمیلر چینل یعنی تاسو سره یو شان چینل سوق چلای ګورئ دا ډیټا به سم راوړي ها چیکینګ یور براوزر اوکے ها ګورئ زما سره یو شان چینل سوق چلای دا زما د ایجوکیشن ټایپ دی دا فیفل ټایپ دی نینی 175 دا یو د زما سره یو شان چینل چلای د 2.6 کې دغه ویوز دي
سبسکرایبر دی سوري ویورز دا دي ها نو دا زما سره یو شان دي چینل هم زه دې ځګنه کته شم نور اچیومنټس هم زه خپل کته شم مطلب ما څه اچیو کړی دي تر اوسه پورې او اکثر به تاسو لیدلې دي خلکو له چې هغه سرټیفیکیټ دی یوټیوب طرف نه راغلی نو هغه د دې ځګنه خلک کته شي چې مطلب د څه اچیو کړی دی او څه نه دي نو امید کوم دا چې تا به تاسو په خپله کولاو کوي او وګورئ چې څومره چینل دي یعنی تاسو دا کم فیمس خلک چې دیو چینل وګورئ دوی په لکاو کې د یوټیوب نه روپۍ ګټي نو تاسو په خپله وګورئ په خپله پوه شئ چې کوم ځای کې نه پوهېږئ بیا دلته کمنټ وکړئ او که دا ټریک هم خوښ شوی نو لایک کوئ او کمنټ فی هم وکړئ او ملګرو سره هم شیر کړئ او زما دا چینل چې دی دا سبسکرایب کوئ چې زر ته زره زه هم دې مطلب دا کوم مایلسټونې چې دي زما یعنی دې ته ورسم او یوټیوب نه ارنینګ شروع کړم نو امید کوم چې تاسو به ویډیو خوښه شوي او ملګرو سره شیر کړئ الله حافظ